روژه مبارکه د برکتونو میاشت ده او په دې کې د بېوسه او غریبو له سره د مرستې خصوصي وینا کولی شي. خو بل اړخته د پېښور سپین جومات سره نږدې د خیبر پختونخوا مختلفو برخو نه مزدوران د روژې په دې مبارکه میاشت کې د مالي مشکلاتو ښکار دي. دا مزدوران په ګرمۍ کې د کار په انتظار کې ناست دي. که چېرته مزدورانو ته کار ترلاسه شي خو خلک اجرت ورکړي، ګنې زیاتره پکې بغیر د پیسو ګټلو کورونو ته ستنېږي. تفصیل اخلو د خپل همکار مصطفی بنگشنا. جی مصطفی، تفصیلات راکې په دېړه. جی بالکل، دی وخت زه پېښور کې موجود یم او تاسو له دې شي چې زه مزدورانو سره موجود یم. دی دلته د پېښور سپین جماعت سره ناست وي، په دې انتظار کې وي چې څوک راشي مونږ ته د کار راکړي او مونږ کار وکړو چې مونږ ته پیسې ملاو شي او افطاري دپاره یا خپلو بچو دپاره چې کوم ضرورت دي هغه پوره کړو. دا د خیبر پختونخوا مختلف ضلعو نه راغلي دي، څوک مومندو نه راغلي دي او څوک د پېښور نورو خواوشاو علاقو نه راغلي دي او دلته ناست وي د کار دپاره. ما سره موجود دي، دې سره خبره کوم چې دې سوی دا راته ووایه چې تاسو کوم ځای نه راغلي. مونږ خو جی مومند جنسای له راغلي پنډی لای. تاسو خو ډېر لرې نه راغلي، دا راته ووایه چې دلته تاسو ته کار ملوېږي او که ملوېږي پیسې مسې تاسو ته ملوېږي، خپل خواهشات څه دپاره تاسو راغلي هغه پوره کېږي. مونږ خو جی چا سره کار ملاو شي اوس وکړو نو پیسې راکړي، که کارونه نه وي نو پیسې څوک چاله خو داسې نه ورکوي. تا واورې روجا جی د کور شعر بختوره میاشت ده د برکتونو او چې خپلو بچو سره چکړی او مرچکې وخوري هم شکر پې دي ستورې. خو مجر سړی راغلی ټول د مجبورۍ له راکم چې راغلي ټول د مجبورۍ له راغلي دي او کار کله میلاو شي او کله میلاو نه شي. او ګرانه ګرانې دا وایي چې یو طرف ته کورونا وائرس له وجې چې کومې پابندیانې لګېدلې دي دې وجه هم د دې کارونه چې کوم دی اوس نشته، او بل طرف ته رمضان دی، خلک نه غواړي چې راشي او په دې کار وکړي. نو دې دا مطالبه کوي حکومت نه هم چې زمونږ حقوق په خیال وساتل شي او زمونږ دونه وس نه رسي چې کور ته چې کوم دی وړه یا چینی دې قیمتونو کې اضافه راغلې ده. وایي زمونږ وس نه رسي چې خپلو بچو دپاره یا خپل کور دپاره داسې ځونه ویسو. نو دې وجه حکومت نه مطالبه کوي چې زمونږ طرف ته دې هم توجه وکړي.